أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم ترى آيا ندي كتلتا أن الله يسبح له من في السماوات والأرض بشك الله تعالى لرا پاکی بیانوی دلرا هاغ سوک چی دی پا اسمانونو کی و هاغ سوک چی دی پا زمگا کی والطیر الصافات او مارغان چی خورون کی دی اغی وزر خپلو لرا کل قد علم صلاته و تسبیحه هر یو د دوینا پیجنی هغ مانز خپل لرا یا دعا خپل لرا او پاکی بیانولو خپل لرا والله علیم بما یفعلون او دے اللہ تعالی پوها پهاغس چی دوی کوي وللہ ملک السماوات والارض او خاص اللہ لرد بادشاہی دا اسمانونو او دزمکی وإلی اللہ المصیر او خاص اللہ طرف تواپس کی دل دی علم ترى آیا ندلی دلیتا ان اللہ یزجی صحابا چی بیشک اللہ تعالی شڑی وریز لرا ثم یؤلف بینه بیا را یوزی کړي په منځ خپل کې دی وریز لرا ثم یجعله رکاما بیا وګرځي دی وریز لرا لاندې باندې یعنی ګورا فتر الودقا نپستبئین باران لرا یخرج من خلاله چراوزی دمینز ددی وریزنا وینزل من السماء من جبال او راوروی دغ اللہ تعالی د اسمان نا دبرنا من جبال داغ غرون پشان وریزنا فیها من برد چوی پہغی کی گلی فیصیب به من یشاء پس رسوی دی لرا دی گلی لرا چاہت چی اغاڑی ویصرفه عن من یشاء او اڑوی دی لرا دچان چی اغاڑی یکاد سنا برقه قریب دا چی دا پلق دا دی بریخنا یذهب بالابصار بوزی نظرون لرا ختم کی نظرون لرا یقلب اللہ اللیل والنہار بدلوی را بدلوی اللہ تعالی شپے او رز لرا ان فی ذالک لعبرة لأولی الابصار بیشک پدے کی خامخا عبرت دے دپارا د خاوندانو د نظرونو یعنی د عقل مندو دپارا واللہ خلق کل دابت من ماء او اللہ تعالی پیدا کری دی ہر زند سر لرا من ماء د ابونا فمنهم من یمشی پس بازی دا دے مخلوق نا دا دے زند سرنا ہاغ دی یمشی علا بطنہی چی گرزی پخیٹ اخبلا ومنهم من یمشی علا رجلین او بازی دا دوین ہاغ دی چی گرزی پدوخ پو ومنهم من یمشی علا اربع او بازی دا دوین ہاغ دی چی گرزی پسلور اخپو یخلق اللہ ما یشاء پیدا کوي اللہ تعالی هاغ چی اغاڑی ان اللہ علی کل شیء قدیر بیشک اللہ تعالی دے پہر سیز باندے قادرہ قدرت لرن کے لقد انزلنا آیات مبینات
یقینا نازل کړي دي مونږ آیاتونو لرا مبینات وضاحت کوونکی والله یهدی من یشاء او الله تعالی ہدایت کی چاته چې وغواړي الى صراط مستقیم لار نیغی طرف تا ويقولون آمنا بالله وبالرسول او ایدوی چی ایمان راوڑے دے منگ پا اللہ باندے او پا رسول باندے و اطوانا او تابداری کڑی دا منگا ثم یتولا فریق منهم بیا مخ اڑوی یو ڈلد دوینا من بعد ذالکا ورست دینا وما اولئک بالمؤمنین او ندی دا خلق ایمان روڑن کی وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ او ہر کلا چراو بللیشی دوی اللہ طرفتا او رسول دا اللہ طرفتا لیحکم بینہم دا دید پارا چی پیسلو کری اللہ پمینز دا دوی کے اذا فریق منہم معرضون نو پا دغی وقت کی یو ڈلد دوینا مخ اڑوی اعراض کوی وَإِن يَكُن لَّهُمُ الْحَقُّ او کچرت وید دوید پارا حق وید دوید پارا سپیدا یأتو الیہ ندوی رازی دے طرفتا مذعنین زر قبل ان کی یا پمنڈا افی قلوبهم مرض آیا دے پزرون د دوی کی مرض د نفاق مرض د کفر امر تابو یا دی دوی پشکی ام یخافونا یا یریگی دوی ان یحیف اللہ علیہم ورسولہ چی ظلم بو کی پا دوی باندے اللہ تعالی یا رسول دا اللہ بل اولئک هم الظالمون بلکہ دی دوی ظلم کون کی